تاسو چې په سیټ کې ښکاری چې په ځنګلاتو باندې شروع شوې ده او د غرونه یې داسې سپین کړل، داسې لاغر کړل د ونو بوټو نه، د ځنګلاتو نه، د نښترو نه، لکه نایله چې یو انسان لاړ شي او په سکاوا کې نایي د انسان نه سر کاټا کې بلیډو له پیرا کې او سر مکمل شین شي کاټا شي. هغه شان د کار یې په تیرا کې په راجګال کې د کوکې خیلو په خاوره باندې نورو قومونو دغه شان د شروع ولی ده او غرونه یې مکمل لاغر کړل چې څومره لرګی دی، څومره قیمتي سمنونو په کورونو کې لرګي دروازې وې قیمتي قیمتي، هغه هر څه یې تی په ټریلو ډرسنو کې په خرونو باندې دغه شان دی په غټو رکټ لارو کې تیره شروع کړي دي او تیره وړي یې وایي. دغه سره ملوث خلک څوک دي؟ ښه پوهېږو چې هغه خلک دي چې کم هلته ډیپټي ده په تیرا راجګال کې سیکورټي ده، هغو له روپۍ ورکوي رشوت ورکوي ویله او بیا دغه خلک لګیا د نورو قومونو والا او په خرونو او په ډرسنو کې او په راکټ لارو کې د ورځې چې کم دی په سوونو ګاډي لرګي تیرو اوبو سې غرونه یې مکمل لاغړ کړل. کوکې خیل قوم انن نه 15 کاله مخکې د تیرا راجګال نه هغه یې رشاړلی دی، دلته هغه متاثره شوي دي، متاثرین دي. هغه دلته څوک په پېښور کې څه دلته په ضلع خیبر کې په مختلف علاقو کې لکه جامروز شو، علي مسجد شو، دغه شان دي نور دغه شان دي علاقې مختلف مختلف علاقو لته دغه خلک راغله او دا متاثره شول. 15 کاله د کوکې خیل قوم قرباني ورکړه د څه شي دپاره چې په تیرا کې حالات خراب شول. او کوکې خیل قوم ته دغه اډر وشو چې تاسو دا علاقه پرېږدو. کوکې خیل قوم دا علاقه پرېښوله او په داسې غیبل کې ته راغلل چې به چا ګډې وې، چا بیزې وې، چا چرګې وې، چا غواګانې وې، څومره مولونه وې خلکو په سوونو مولونه په زورونو مولونه، هغه یې هلته په تیرا کې همداسې پرېښول پرېښول او همداسې صرف یو جوړ کپرې ځان سره په غاړه کې راوړي دي او ډکې خونې یې پرېښو چې څومره څه مولونه یې کور وو هغه هر څه یې هلته په تیرا کې پرېښول. خالص سورنه یې راووښکل او دلته راغلل څله چې په تیرا کې حالات خراب وو. بیا حکومت لاړلو اپریشنونه یې شروع کړل چې کوم راجګال دی هغه د 15 کالو نه حکومت بند کړی دی، څله چې هلته حالات خراب نو حکومت پکې اپریشنونه شروع کړل چې امن پکې راشي، علاقه صفا شي. ټیک ده، علاقه کې خو امن حکومت راوستو، صفایي راوسته، علاقه خو په امن کې شوه. خو اوس چې دا کم ظلم د مونږ د کوکې خیل قوم سره شروع دی چې هلته کم کورونه دي هغه کمې دروازې پکې لګېدلي، کړچی پکې لګېدلي، چتونه دي، قیمتي قیمتي لرګي پکې استعمال شوي، هغه هر څه او کم څه مونونه کم مونونه چې مونږ کوکې خیل قوم نه پاتې وو هلته هغه ټول چې کم دی غلا شول، هغه پټ شول، د نورو قومونو ولا رسي او پټوي یې غلطي کوي. او دغه سره ملاوث څوک دي؟ هغه خلک دي چې کومه سیکورټي هلته ده او په اغزي کې ډیپټي ده، هغو ته پیسې اخلي، رشوت ته اخلي او بیا نورو قومونو ولا رسي او په ځنګلاتو باندې شروع کړي ده او هغه ته وړي قیمتي قیمتي لرګي ونې ځنګلات هر څه ختم کړل وړي. نو مونږ حکومت ته اپیل کوو چې برای مهرباني په دا باندې سخت نه سخت اکشن وکړي چې دغه سره ملاوث کومه سیکورټي ده هغه دې راټینګه کړي او دا کومو قومونو د کومو خلکو چې دغه لرګي وړي هغه دې راټینګ کړي، ځکه چې دا خو زموږ د قوم ځنګلات دي، مونږ د قوم د کورونو. او که تاسو ملګرو د مونږ راجګال له لاړ شو کوکې خیل قوم چې کومه ایریا وو په تیرا کې او هغه تاسو وګورئ نو هلته یو کور هم داسې روغ نشته چې هغه لګېدلی نه وي، هغه دړې وړې تللی نه وي، هغه یې ختم کړی نه وي. هلته په تیرا راجګال کې چې کوم کورونه دي ټول مکمل داسې ختم کړي چې دړې وړې وړي او هغه کورونو کې داسې تیږه استعمال شوې ده، دومره یوه یوه تیږه، دومره یو کاڼې، دومره غټ دی چې په لس کسیم څوک نشي چې تبې هغو نه یې دوه چته او درې چته څلور چته هلته کمرې جوړې کړي دي او هغه کمرې چې کومې دي هغه آبادي چې کومه ده هغه ټوله دړې وړې تلې راغورځولې ده، ویشتې ده. او د مونږ د کوکې خیل قوم سره دومره ظلم شروع دی چې اول خو 15 کاله د متاثرین شول، راغلل راجګال یې ته پرېښولو او دغه کوکې خیل قوم چې کوم هلته اوس ځنګلات دي اوس یې ویله په هغه باندې شروع والې ده. نو مونږ اپیل کوو خپل چې کوم د مونږ افسران دي په پولیس کې یې دلته ډی پی او دی، ای سي ډی سي دی، هغو ته ریکوست کوو چې برای مهرباني په دا باندې سخت نه سخت اکشن واخله چې د کومو خلکو چې ځنګلات شروع کړي دي، وږي د ونې کټکې دي، تیرا د ښایست تونه ختموي، د ښایست باندې شروع والې ده، نو برای مهرباني چې دا باندې اکشن واخله او دا سټاپ کا. او بیا په آخر کې مونږ شجیبول صاحب ته ریکوست کوو، بلاول صاحب ته ریکوست کوو چې کوم سابق ایم پی ای دی، شفیق شیر صاحب ته، دغه شان دی نور چې کوم د مونږ تکړه مشران دي دغه ټولو ته مونږ ریکوست کوو، اپیل ته کوو چې برای مهرباني په دا باندې لږ اواز پورته کوو، دغه خلاف راپورته شو دی تاسو کار دی.
دغه خلاف اکشن واخلو، ځکه چې مونږ کې خل قام ځنګلات ختمیږي، راجکال خایس روان دي ختمیږي، شروع به خلکو والي ده. نو ملګرو تاسو هم د پیغام مخکې وشر او شیر کو چې مونږ افسرانو ته هم رسیږي په دغه باندې اکشن واخلي، او مونږ کې خل کم ته په اخر کې دغه یو ریکوست کم دا یو اپیل کم چې راپورته شو په دغه باندې خاموش ما پاتې کېږو. نن یې نه په جنګلاتو باندې شروع والی، په غرونو باندې شروع والی، سبا مو ولا چې دغه کوم کورونو کې چې پراته وو چې دغو نه مو هم اوباسي، دغو خلکو سترګې سرې شولې. راپورته شو په دا باندې خاموش ما پورته کېږو، روزو روډونو له او پرامن احتجاج شروع کو، کینې تباه کېږو، غر کېږو، نور هم ډوبېږو. ډېره مننه، والسلام.